السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دا خوبونه به هیڅ چاته نه وایي. لاندې 15 خوبونه درته وایم چې کله دا خوبونه دې ولیده دا خوبونه به چاته نه وایي، دې کې خیر شر نشته او دا تاته هیڅ ضرر نه رسي. په دې کې بیا 15 کارونه دي چې هغه 15 کارونه به کوي. خوب به چاته نه وایي. اول نوع خوب څه ده؟ هغه د احتلام خوب ده. شیطان غولول څه ورته وایي؟ هغه ځوانانو ته راځي په خوب کې شیطان یو حالت ورته ښیي چې د لکه غسل پې واجب شي. دغسې خوب به هیڅ چاته به نه وایي. څوک ګوري خپل کورنۍ سره یو چا سره ده غسل پې واجبېږي، بل څوک ګوري پردی ګوري، څوک یو چا سره علاقمند وي هغه په خوب کې وګوري، نو هغه بیا د احتلام خوب وي. هغه کې که غسل پې واجب شي یا غسل پې واجب نه شي، خو څه داسې یو خوب و، څه داسې یو کار او داسې کارونه هغه پکې و چې په هغه کې انسان باندې غسل واجبېږي یا نږدې کېږي چې غسل پې واجب شي، نو دا خوبونه باید چاته ونه وایي. دې خوبونو کې تعبیر نه وي، دا خوبونه خیر شر پکې نه وي. د دې خوبونو مطلب هماغه احتلام وي یا شیطان غولول وي چې هغه ځوانانو ته پېښېږي او په دې کې خیر شر نه دا تعبیر نه لري. دا د الله نه خوا نه دا خوبونه، بلکې دا د شیطان لخوا وي. خپله خلک هم ورته شیطاني خوبونه وایي، شیطان غولول ورته وایي. نو دوی د احتلام خوبونه وایي او دا تعبیر کېږي نه، یعنې دا تعبیر نه لري. دا خوب د دې تعبیر بد نه غواړي، چاته به یې وایي نه، هېڅ چاته به یې نه وایي. دا خوب نه ده، دا هسې فکر او سوچونه دي. دویم نوع خوب څه ده؟ هغه دا ده شیطان تا سره په خوب کې لوبه کوي کله کله. لکه شیطان یو لوبه وکړي، یو شی تعجب شی تا ته وښیي په خوب کې. د دې مثال څنګه ده؟ د دې مثال دا ده چې یو صحابي نبي علیه السلام ته راغی، ویل یې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د شپې خوب ولیده چې سر مې قطع شوي او لولیږي همداسې رواني او زه ورپسې منډې وهم. نو نبي علیه السلام ویل چې ولې تاسو کم شیطان در سره لوبې وکړي، یو شیطان تا ته یو شی وښیي، هغه خوبونه ما تاسو ولې وایي؟ دا خوبونه مه وایي. دې خوبونو کې تعبیر نشته. لکه لاس دې قطع شوي او ته لاس رااخلې بیرته یږدې، یا سر دې قطع شوي، دا خوبونه څه دي؟ دا شیطاني خوبونه دي. دا خوبونه تعبیر لري چې صرف همدومره وي. نو هغه خوبونه چې بیا په هغه کې تفصیل وي، داسې خوبونه وي چې په هغه کې یو ضرر تا ته رسېدلی وي، یو مسله وي او هغه لږ تفصیل بیا لري او نورې صحنې هم لري، هغه خوبونه بیا مطلبي خوبونه دي. خو صرف دومره خوب چې لکه د صحابي نبي علیه السلام ته یې ویلي چې ما خوب وکتل سر مې غوټ سوي او رواني او زه ورپسې منډې وهم، دا خوب بیا د ویلو نه، دا باید ونه وایې. دې کې بیا هماغه 15 آداب دي چې هغه بیا آخره کې درته وایم چې هغه بیا هماغه 15 آداب به ته اجرا کوې، تا ته به دا خوب هېڅ ضرر نه رسېږي. دریم نوع خوب څه ده؟ هغه د شیطان لخوا تحزین ده. تحزین من الشیطان، تخویف من الشیطان، تحویل من الشیطان. دا په احادیثو کې راځي. نبی علیه السلام وایي چې بعضې خوبونه چې دي هغه داسې خوبونه دي چې مسلمان ته غواړي تشویش واچوي، لکه بدګماني پیدا شي په یو عالم باندې، بدګماني پیدا شي په یو ښځه باندې، څوک چې مسافر یې هغه خوب کې وګوري چې ښځه یې په یو هغه خراب حالت کې یو چا سره ده، یا مثلا یو عالم وګوري چې په هغه کې یو ګیره یې کله کړي یا ډېر غټ تغییر پکې راغلی. نو دا خوبونه چې دي دا خوبونه بیا تعبیر نه لري. دا خوبونه تحزین من الشیطان دي. کېدای شي هماغه عالم خبرې په تا باندې ډېر اثر کوي او ته دغه نه ډېر متاثر یې، نو دغه په وجه باندې ته د شیطان د چلونو نه خلاصېږي، د مکرونو نه خلاصېږي. نو په خوب کې شیطان تا ته دمغه عالم په شکل کې راځي او ګیره خریلي د زه شکل کې تا ته ښیي، یا داسې یو بده خبره تا ته کوي، په یو ګناه باندې تا ته امر کوي. نو دا خوبونه چې دي بیا دا خوبونه شیطاني دي. دا تحزین من الشیطان دي، تخویف من الشیطان دي، ویرول د شیطان لخوا دي. یا مثلا ته سبا غواړې او خیر کار کوي او په خوب کې ګوري چې تا ته لاره کې یو مسله پېښېږي، دا صحیح نه ده. دا غواړي شیطان تا ته تشویش واچوي، یو نیت کوي مثلا چې دغه زه خیر کار کوم او په دې کې بیا د شپې تا ته شیطان راسي یو تشویش تا زړه کې واچوي او یو داسې یو خوب درته وښیي چې هغه تا ته خطر غوندې وښیي، نو دا خوبونه بیا صحیح نه دي. دا خوبونه تحزین من الشیطان دي. دا خوبونه تعبیر نه لري. او قرآن کریم کې چې د آیت څه ده وانما النجوى من الشیطان لیحزن الذین آمنوا، په دې کې علما خصوصا تفسیر طبري کې د همدې لاندې دا یې لیکلې ده چې دا هم په دې کې راځي، دا هم په دې کې راځي چې دغه خوبونه هم راځي. یو خو دا خبرې دي انسانانو په منځ کې وسواس او دا تشویشونه چې شیطان مسلمان ته خصوصا. دا دریم نوع خوب شو چې هغه تشویشي خوب شو یا د شیطان لخوا ویرول شو. دا هم به چاته نه وایي، تعبیر نه لري، دې کې خیر شر نشته. هغه 15 آداب چې درته وایم په هغه اخر کې هغه به کوې، تا ته ضرر نه رسي. څلورم هغه خوبونه دي چې ورځنی کارونه دي ستا، د ورځې یو شي کې ته مصروف یې، ذهن دې په هغه کې مصروف ده، ټوله شپه هم هغه په خوب کې ګوري. نو دا خوب هم څه ده؟ دا تعبیر نه لري. منها ما يهم الرجل في يقظته فيراه في منامه.
نو دا حدیث شریف کې راځي چې هغه خوبونه په دې کې د خوبونه دي، په دې خوبونو کې چې هغه خوبونه دي چې د ورځې په هغه کې ستا سوچ او فکر ده او په مغه فکر کې او د شپې هم ستا خوب کې راځي، ټول شپه مغه خوب کې ګوري، نو دا هم تعبیر نه لري. یا مثلا ماخوستن کې ته یو مالګین شی خوري او ټول شپه اوبه په خوب کې ګوري، سمندر ګوري، اوبه ګوري، نو دا خوبونه بیا تعبیر نه لري. یا مثلا یو کس دغه قضایاجت نیولي یا تشناب ته یاجتي او په خوب کې وګوري چې د تشناب ته تللی، نو دا خوبونه بیا تعبیر کیږي نه، د خیر شر نه. پنځم نو خوبونه چې دي هغه د استخارې نه وروسته خوبونه دي. ځینې خلک استخاره کوي دغه نه وروسته بیا خوب ګوري یا منتظري خوب ته. اول په استخاره کې خوب لیدل شرط نه ده، استخاره د دې لپاره نه ده تعین شوی چې ته د استخاره وکړې بیا کښېنې خوب وګورې. استخاره هغه وخت کې کېږي چې ته یو عمل ته اقدام کوي او شروع کوي او حرکت کوي، د حرکت نه مخکې ته 2 رکعته لمونځ کوي، دعا کوي، استخاره وایي، حرکت کوي، نو خیر دې پکې هغه کار دې کېږي. نو استخاره اصلا داسې ده، دا خوب پکې یو ضمني شی ده او اکثر د استخارې نه وروسته خوبونه چې دي هغه خوبونه صحیح نه راځي، هغه خوبونه ټول تشویشي خوبونه، شیطاني خوبونه دي، غواړي تا باندې د کار خراب کی، هغه د خیر کاری، یو بل خیر کار د کړي هغه استخاره ده، دام سنت طریقه ده، نو شیطان غواړي تا باندې خراب کی، نو هغه په خوب کې تا ته یو شی وخی، نو د استخاره کې خوب لیدل شرط نه ده. اکثر خوبونه د استخارې نه وروسته هغه صحیح نه، نو د دې لپاره استخاره څه کوي، حتما خوب ما سره شریک کړي، خبره معلوم سي استخارې سره ربط لري که نه لري، کوي او نیت لري او کار کوي د شپې استخاره کوي، هغه خلک تا ته په بد قواره کې معلوم شي یا هغه خلک په یو ګناه کې تا ته معلوم شي، یو چا سره خیخي کوي، یو څوک خیخي ته راځي، خیشي ته راځي، رشتې لپاره راځي، نو دا خوبونه هم تعبیر نه لري، دا خوبونه ټول ګډوډ خوبونه دي، شیطاني خوبونه دي، دا خوبونه بیا تعبیر کیږي نه، د خیر شر نه. اوس هغه 15 آداب درته ښیم، هغه 15 کارونه چې ته د دې خوبونو نه وروسته د 15 نو خوبونو نه هغه کارونه کوي، هغه شی دي. اول دا چې کله د خوبونو کې آخر کې ته راویښ شوې، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایه، اعوذ بالله دی ویری، بیا دغه نه وروسته 1 ځلې 2 ځلې 3 ځلې، بیا دغه نه وروسته ته وایه چې الله تعالی د دې خوب له شر څخه تا ته پناه غواړم، نو دا دویم ادب شو. دریم ادب دا ده چې اړخ به بدل کړي، که څه ملې بیرته نه جګېږي نو اړخ به بدل کړي. او څلورم ادب دا ده چې جګ به یې اودس به وکړې، 2 رکعته لمونځ به وکړې، د الله نه به خیر وغواړې، نو تکلیف هېڅ مشکل به تا باندې دا خوب به چاته وایې نه. او پنځم ادب هم دغه ده چې دا خوب به چاته وایې نه. نو دغه 15 کارونه نبی اسلام ښودلي دي چې کله دا څوک وکړي، خراب خوبونه، د ویرې خوبونه، ډار خوبونه، دا خوبونه بیا ورته ضرر نشي رسولی. نو دا په دې باره کې معلومات هغه خوبونه چې هېڅ چاته نه وایي. او که تاسو غواړئ چې په دې بله ویډیو یو بله مهمه مسله باندې زه وغږېږم، نو هغه ماته کمنټ لاندې ولیکئ، چې په هغه باندې زه ویډیو جوړ کړم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.